زانا خان تيرزو لو كوتات تيرزو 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 اول لا ستوس خبرو كو باشي توس مسلمانو كو كافراني كيو تغني كو باشي كافراني سو كساني سو دري كسا او دي زرا سمرا وخنا يتوسو پی خبر نه ورسره کوم زی پی خبر نه ها او تاسو څه څه تکلیف ورکوي دی ماشوم لا کم کم تکلیف ورکوي ورته سره پرازی تکلیف ورنه ورکوي سره پرازی او تاسو غټ شي کوړی غټ سړی څومره عمر هم دی څو کال عمر هم دی ډیر خا د مرشوم تاسو پر دغه سزا درکندر ته پریدو ور د څو سګونو تاسو را د بچو تاسو مسلمانۍ کې کافران لګرون دې شو کافرانو تاسو څو کسانې درې کسان د سر څومره وښنه تاسو د پیښور پیښور نور سره غړي او تاسو دې سره څه تکلیف ورکوي سره پر راځي او تاسو تکړه کدی ولا تکړه توسه درې کسې کنه دا درې کسان دي توسه درې کسان تکړه کدا تکړه دي جګړه کوي چې سره یو بل سره ها او توسه دې ماشومه باندې سره برازي خبرې پکوي څه خبرې پکوي څه خبرې پکوي به وشکوي نه ها تیم نه به وشکې توسه سره پرازي توسه درې ور نمونه درې توسه سره نمونه توسه درې نمونه راته واخلې نمونه نشته ولې نشته تاسو درو څه نمونه دي نمونه چې څوک واخلي هغه به زه پرېږدم بغیر سزا نه څه شی نوم دی خو بل څه شی شکو خو بل کازا دا درې وړ د کافرو نامې ده چې تاسو درې مراته نمونه واخلو چې پرېږدم د کلی بیان جوړوم تاسو درې څه څه نامې دي ها ها بل بل توسن در وړه کافرانی او توسن در وړه کافرانی و توسو دا مشه مپر دی وای کنه دا د وسره رور خوردی کسې سره دا زما بچی دی بلې مودا رور خوردی کنه ها بیا به تاسو ګناه کار کوي نه به کوي توبه او کبیا به حاضر شوی بیا نه به راځي او توسو نه به راځي به من کوم زه ته بوزونه وي بچ راشه د ملانم جلسه وګټل علم ګانو بس شي نه خپل کوم زم دي صحیح توبه که دروغو نه صحیح توبه دا په حاضری گئی نه درې وړ دوه ټول کلمه وای بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله لا اله الا الله کیو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من درې وانا قسم خورو شمونګو بیا دې ما شمانو ته ناراضو حاضرې کو په پینا ودا شو ودا دوکا خونه نه بیا به دا وای چې مونږ کاری سب دوکا کړو یا دا کړو نه به وای راکا ودی له شنو شباله وا چې زګو تر غو ته خټه زور غو دې بدن را اوځي شبا فول زور سره ورګه زور شبا ټر شو اوځي تعالی درو سلام دې ته زوې محمد يحيى ستاسو نه حق څنګه سمي ستاسو نه کینو سم څو خوندته وی دي نه تا تا دوارو ته نه دی وی دي دا دوارو خورور دي سره او مخ خو زړه تر چر کړ دوه باندې دوه کافران جناتو درې درې په دوه درې په دوه خو ان شاء الله به شفاء ورکړي مسلې ورته هیڅ پات نه شته کني خاص سزا مو ورکړه ورته صح یو رسېټ شو